Chapter number 1, class second year, S and P block elements. Nanane topic de atomic and physical properties of period 3 elements. Pa periodic table ki pa third period ki chikam elements di nu da gheba munga atomic or physical properties explain kau. The atoms are related chikam properties di. The atoms are related properties se ki deshi. The atomic size ki deshi, electronic configuration ki deshi, the yo atom electronegativity, ionization energy dagi ki deshi, or norm conductivity ya mukhtalif electron affinity the properties explain kawal di. Basic terminologies di. No, first one, electronic configuration. The atoms are related yo property dagi electronic configuration de. No, electronic configuration is the first property. Electronic configuration. Of period 3 elements. Pa third period ke chikam elements thi dage electronic configuration. Electronic configuration na para mang yo trick wele o aga dubara hum revise ko. Au period number 3 elements hum liku. Khuda din makh ke yo so basic khabare ko. چې تاسو دا چپټر چې دی نو دی کې S and P block elements موږ ډسکس کوو او S block elements دا ګروپ فرست A elements دي ګروپ سیکنډ A elements دي او سره هیلیم دی ګروپ 8A والا P block elements د ګروپ 3 A نه والا د ګروپ 8A پوری دي S block کیټګری کې کم ګروپس دي ګروپ فرست A elements ګروپ سیکنډ A elements او هیلیم اف ګروپ 8A دا S block elements دي P block elements کم elements دي کم groups پاغه کې شامل دي د group 3 A نه والا د group 8A 4A except helium د helium نه علاوه دا به ډسکس کوو منګه په پیریډ نمبر 3 کې دا دوه کیټګریز شامل دي خو اول یو شارټ کټ ټریک دا غیر لپاره دا چې تاسو ته کم از کم دا elements زبانی یادي کریمینګ نه راټا نه یو طریقه هغه طریقه تاسو خپلم جوړولای شئ صرف د یادېدو یو خبره ده چې تاسو ته یاد یو تاسو خپل مسله په هغې باندې حل کولی شئ نو S او P block elements به تاسو یادوئ د ګروپس په شکل کې د پیریډ په شکل کې نه د څه په شکل کې د ګروپ په شکل کې نو د هغې لپاره یو سمپل ټریک دا دی چې ګروپ فرست A elements دې کې هایډروجن لیتیم सोडियम पोटाशियम रुबिडियम सीजियम एंड फ्रांसियम دا एलिमेंट शामिल دي یو خدای ما چې څنګه لیکل دا طریقه ده یو بل طریقه دا چې سمپل داسې مونږ وایو داسې لکه هاي اچ یا هلینا سمپل داسې وایي هلینا ګوره دا شو اچ نو ها ال آئی مطلب دے لی ان مطلب دے نا نو حلینا یو سمپل ټریک دا چې حلینا نو بیا به تاسو دا غین یادول کوئ چې دا شو حلینا کی آر بی مطلب دے رب او سی اس دا استوالی سی او اف آر فریاد نو یو سمپل ټریک شو حلینا کی رب سے فریاد حلینا کی رب سے فریاد نو بیا به تاسو لږ اندازه لګوئ که نه چې حلینا کی رب سے فریاد نو سره څه پکې یادولی مي نو دا یو سمپل ټریک شو ګروپ سیکنډ A elements بیریلیم میګنیشیم کیلشیم स्ट्रॉन्शियम बेरियम और रेडियम दम S block elements दी बेरिलियम मैग्नीशियम कैल्शियम स्ट्रॉन्शियम बेरियम और रेडियम यो सिंपल ट्रिक دا غیر لپاره دا تاسو خپلم جوړولای شئ बेगम मुझे खेलने CA मतलब खेलने से BA बाज RA रख نو که تاسو سره یو سنټنس یاد شي
چې بیگم مجھے کھیلنے سے باز رکھ. نو بیا به تاسو لیکئ ګوره تاسو چې وایي چې بیگم نو بی ای مجھے ام جی کھیلنے سی اے او بیا اس سمپل دا شو سی بی اے باز آر اے رکھ. بیگم مجھے کھیلنے سے باز رکھ یو سمپل ټریک دی. نو تاسو سیکنډ ګروپ هم یاد شو. بیا تھرډ اے ګروپ. تھرډ اے ګروپ کې بوران ایلومینیم گیلیم انډیم اینڈ تیلیم ټي ایل دا ایلیمنټس ګروپ تھرډ اے کې دي. د دې لپاره سمپل ټریک که تاسو داسې یادي بس ټیک ده. مقصد د یادولو دی ځان تر خبرې اسانولو دی. بابر علی گیلانی انډین تے د یادولو طریقه ده. اوس بابر علی گیلانی انډین و یا نو خو د یادولو یو طریقه ده. نو بیا چې تاسو به سمپل لا ټریک یاد کړئ چې بابر علی گیلانی انډین تے بابر نو بی علی اے ایل گیلانی جی اے انډین آئی این او تے ټي هغې په اوله کې راځي نو دغه تے شو. بیا نیکسٹ گروپ 4A. گروپ 4A کې کاربن سلیکان جرمینیم سټینم اینڈ پلمبم دا ایلیمنټس دي. اوس د دې لپاره خپل یو سیس تاسو دغه کوي خپل یو ولا جوړ کوي. لکه مطلب د کاپر د پاره د یو مرګري نوم ولي کوي چې هغه د سی نه شروع کیږي یا دا د سی دی. this is a letter C او اس آی بیا شو سی او جی ای دی جی او دا شو سن او دا بل د پی بی د پاره یو سیس په خپل باندې جوړ کړي لکه سی جی او دا شو سن او پی بی وسره یاد کړئ یا د هغې لپاره سیس خپل یو داسې دغه کې ډیولپ کړئ. نو دا هم تاسو ته یاد شي. ګروپ 5A گروپ 5A نائٹروجن فاسفورس آرسینک سټیبیم او بیسمت. دا یو د هغې لپاره هم یو ټریک لکه زه سمپل د هغې لپاره هم چې نو پاسیبلیټي دا شو نو ګورې نو او پی اے ایس نو دا پاسب او بیا سیبلیټي نو پاسیبلیټي. خو بهرحال چې تاسو ته بیا داسې نو پاسیبلیټي باندې دا یادولی شئ. نو او پی ایس نو پاس اس بی نو سیب او بی آئی بیلیټي نو پاسیبلیټي د هغې لپاره یو سمپل دغه شو ټریک شو. ګروپ 6A in periodic table oxygen sulfur selenium tellurium and polonium. دې لپاره یو سمپل ټریک نومونه ورته ورکوئ. او د اسامه نوم ورته ورکوئ عثمان ورته ورکوئ اینی وان د خپل فرینډز نومونه ورکوئ. اس دی سلیم نوم ولا ورکوئ شاهد نوم ولا ورکوئ بل یو نوم ولا ورکوئ او دا شو اس ای سلیم او ٹی ای دی تینو او پی او دی پاگل. سمپل ٹریک عثمان یا اسامہ شاہد سلیم تینوں پاگل ہے. د فرینډز نومونه ورکوئ خو یو ټریک دی د یارولو یو طریقه ده. نو اسامہ شاہد سلیم تینوں پاگل ہے. گروپ 7A فلورین کلورین برومین آیوڈین ایسٹاٹین. گروپ 7A ایلیمنٹس که داسې یادولی شو ټیک دی دا خو ډېر کامن دي. که داسې نشئ یادولی نو دا شو اف دی فاروق سی ایل کے لیے بی آر باہر آئی دے آو اے ٹی دے کا عصمت لکھے کا عاطف لکھے ستاسو چائس دے. فاروق کے لیے باہر آو عاطف فاروق کے لیے باہر آو عصمت فاروق کے لیے باہر آو عصمت یا عاطف. یو سمپل ٹرک دے. گروپ 8A ایلیمنٹس گروپ 8A ایلیمنٹس کے
شامل دي هیلیم په ټاپ باندې دی بیا دی نیان ارګان کرپټان زینان او ریډان دا هیلیم ریډان دا راغی لپاره دغه دغه لپاره څه ټریک داسې خو نشته خو بهرحال خپل دغه کې ډیولپ کوي مطلب دا به تاسو د ګروپ په شکل کې یادوئ کوم چې سب ګروپ اے ایلیمنټس دي نو دا به تاسو ګروپ وایز یادوئ ډېره برته اسانه شي که دې کې زه لاینز ډرا کړم داسې دا لاینز ما ډرا کړو چې دا ګروپونه د یو بل نه سیپریټ شي دا ګروپ سیپریټ شي داسې دا زموږ سره ګروپس ما ارینج کړو خو که تاسو وګورئ اټومیټیکلی د هغې سره پیریډ ارینج شو اټومیټیکلی پیریډ ارینج شو پیریډ نمبر 1 کې हाइड्रोजन एंड हीलियम दी पीरियड नंबर 2 की लिथियम बेरिलियम बोरान कार्बन नाइट्रोजन ऑक्सीजन फ्लोरीन एंड नियॉन पीरियड नंबर 3 की सोडियम मैग्नीशियम एल्यूमिनियम सिलिकॉन फास्फोरस सल्फर क्लोरीन एंड आर्गन और 10 मंगने टॉपिक दे पीरियड 3 एलिमेंट्स नो ऑटोमेटिकली स्ता सरा पीरियड 3 जोड़ शो ऑटोमेटिकली पीरियड 3 नो मतलब जमादारे ची एस और पी ब्लॉक एलिमेंट्स तासो लरन कवई यादवई नो दाबा ग्रुप वाइज यादवई पीरियड्स ऑटोमेटिकली जोड़ेगी बिया चैप्टर नंबर 2 की नेक्स्ट चैप्टर के ट्रांजिशन एलिमेंट्स नो आगा पीरियड वाइज दागे खपली फार्मूले दी उडे पासान बाने आगा द ट्रिक्स पे जरिया बानी यादीगी नो जमंग चूंकि टॉपिक दाव चे एटॉमिक एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ पीरियड 3 एलिमेंट्स नो पीरियड नंबर 3 जमंग सर दायो दे इट स्टार्ट फ्रॉम सोडियम एंड एंड्स ऑन आर्गन द अल्कली मेटल शुरू की पर नोबल गैस बानी खत्मी की दर हर यो पीरियड पारा दा तरीका कार दे पदी के सो दगदा सीधी चागल लेटन वुल्स दी कमंग उगुरुन दा दे हाइड्रोजन लिथियम एंड दिस इज नेट्रियम दिस इज कैलियम बिया रुबिडियम सीजियम एंड फ्रांसियम देखी निश्ता देखिश्ता SN स्टेनम कार्बन सिलिकॉन जर्मीनियम स्टेनम लेट दे कॉमन नेम दे सॉरी टेन दे कॉमन नेम दे दे कॉमन नेम लेट दे हो प्लम्बम दे लेटर नेम दे दागी ने सिंबल आगस्ते दे नेक्स्ट बिया नाइट्रोजन फास्फोरस और सेनिक स्टेबियम और बेसमत देखिए ऑक्सीजन सल्फर सिलेनियम टोल्यूरियम एंड पोलूनियम सिंपल दी दगहुम सिंपल दी अगहुम सिंपल दी नेक्स्ट ग्रुप फर्स्ट हर यो ग्रुप द पार खपल स्पेशल नेम्स दी ग्रुप फर्स्ट एलिमेंट्स विदाउट हाइड्रोजन चूंकि नॉन मेटल दे दीज आर कॉल्ड अल्कली मेटल्स वदा जकवई मेटल्स दी पदे कि द मेटल कैरेक्टर्स दी द मेटल से कैरेक्टर दी सिंपल खबर को यो दाई आगे एटॉमिक साइज घटी एटॉमिक साइज घटी देयर विल बी लॉन्ग डिस्टेंस बिटवीन न्यूक्लियस एंड वैलेंस इलेक्ट्रॉन पासला बसेवाई पासला सेवा द आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन और द न्यूक्लियस पमंस की अट्रैक्टिव फोर्स दे अब कमी अट्रैक्शन कम दे दब इलेक्ट्रॉन इजीली लूज कई नो बदे कि फ्री मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन पासाने की एंड वेयर देयर इज फ्री मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन देयर विल बी कंडक्शन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी नो द गुड कंडक्टर्स ड्यू टू लार्ज साइज मतलब द गुड कंडक्टर्स दी द मेलिएबल सतवई वरक पजीर चिदागिने शीट्स जोड़वले शे एलिमेंट्स व्हिच कैन बी ड्रॉन इनटू शीट्स व्हेन बीटन इन हॉट फॉर्म गर्मी की ब्याई पर सटक या पर हमर बानी वही और द पेलावी की दिस प्रॉपर्टी इज कॉल्ड मेलिएबिलिटी बदी की दगा प्रॉपर्टी था दीज आर डक्टाइल मेटल बल प्रॉपर्टी सर डक्टाइल दी तार पजीर एलिमेंट्स व्हिच कैन बी ड्रॉन इनटू वायर्स चिक दागिने तो तारुने जोड़वले शे हॉट फॉर्म की आगत ड्रा के नरी तारुने दे जोड़वले शे सानोरस पई बल प्रॉपर्टी सानोरस मतलब दारे चिदा कलम तो बीट के वही यो रिंगिंग साउंड ब प्रोड्यूस कई यो क्लंग शान आवाज ब कई दस सानोरस तिले का वस्पन शवा याद कॉलेजों की स्कूलों की तासो बिल ये नहीं कहना बिल चिवाले शी नो टेबल पूरी आगा गूंज आवाज कई अहो एलाइदा खो बाहर द मेटल कॉम्बिनेशन दे बलदारी शे दे ब शाइनी सरफेसी चमक बकी चमक ड्यू टू लार्ज साइज पर देखिए इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन ढेर पासाना बानी की मूवमेंट पासाने की द देवजी ने यो मखसूस चमक पकी और बल बदाई दा हार्डी
او په سالډ فارم کې وي. نو مطلب دا ټول پراپرټیز په دې کې موجود دي. نو دې ته الکلی میټلز، دا میټل لفظ په دې وجه دې ته ملاو دي چې آل دیز آر میټلز ایکسپټ هایدروجن. بل طرف ته الکلی لفظ دې لپاره ځکه یوز کیږي چې کلم دا ډایرکټ د واټر سره ریاکشن کوي نو څه جوړي؟ الکلیز جوړي. الکلی څه شی دی؟ واټر سالوبل بیس. هغه بیس چې بوبو کې حل کیږي. الکلی میټلز یا د دې چې کوم اکسایډز دي یا هایدروکسایډز دي هغه چې واټر ته ایډ شي نو دا هغه سولوشن الکلی مطلب هغه کې جوړیږي نو ځکه ورته الکلی میټلز وایي. سیکنډ ګروپ ایلیمنټس ته الکلاین ارث میټلز وایي. الکلاین یو لفظ، ارث بل لفظ، میټلز بل لفظ. میټلز دي پراپرټیز مونږ ویل، دا پراپرټیز په کې د میټل دي. ارث لفظ ځکه یوز کیږي چې دا مور ریاکټیو دي. د دې زیات تر کمپاونډز په ارث کرسټ کې موجود دي، په ځمکه کې موجود دي الانګ ود امپیورټیز. نو ارث لفظ استعمالیږي. او الکلاین د دې الکلی جیسی دي، پراپرټیز یې د الکلی میټل په شان دي. دا هم ډایرکټ یا د اکسایډز یا هایدروکساید واټر کې چې ډیزالو شي نو سولوشن الکلاین کوي، الکلی جیسی. نو ځکه ورته الکلاین ارث میټلز وایي. د دې نه علاوه باقي تړ ا ګروپ ایلیمنټ چې دي بوران په ټاپ دی نو د دغه په نوم باندې دی ته وایي بوران ګروپ. د ګروپس ته فیملیز هم وایي، فیملیز. نو دې ته بوران فیملی وایي. د کې کاربن په ټاپ دی، کاربن فیملی. د کې نایټروجن په ټاپ دی، نایټروجن فیملی. د کې اکسیجن په ټاپ دی، اکسیجن فیملی. These are also called chalcogenes. Ore forming, ore. Other compound, the minerals from which elements can be extracted conveniently and economically. یو لفظ استعمالیږي mineral، یو اور استعمالیږي. Minerals معدنیاتو ته وایي. The compounds of elements exist naturally in the earth crust. په دې ځمکه کې دننه چې قدرتي طور د ایلیمنټس کم کمپاونډز موجود دي these are called minerals along with impurities. په مکس فارم کې دي. خو د کم منرال نه چې بیا یو ایلیمنټ موږ په اسانه او په لږه خرچه باندې اپټین کولی شو this is called ore. نو دا ایلیمنټ زیات تر په ځمکه کې دننه چونکې د اورس په شکل کې دي نو دې کې د چیلکوجینز وایي او چیلکوجین means ore forming. دغه نوم دی. Elements of group 7A are called halogens. Halogen means salt former, نمکیات بنانے والی. د دو الفاظو کمبینیشن دی. Helus means salt, gene means former یا born پیدا کېدل. دا چې د میټل سره ریاکشن کوي د دې کمپاونډز څه دي؟ salts دي salts. نو ځکه دا چې these are called group 8A elements are called noble gases. نوبل شریف ته هم وایي، نوبل قیمتي ته هم وایي. نوبل دي قیمتي دي. دا په ایر کې موجود دي خو په ډېر لږ پرسنټیج کې. او چې کله دا موږ د ایر نه اپټین کوو بای فریکشنل ډسټیلیشن دوه سټیپه به کوو. اول به ایر لیکویفای کوو، بیا به د هغې فریکشنل ډسټیلیشن کوو. نو په دې ټایم هم ډېر لګي، خرچه هم پرې ډېر راځي او د هغه اماونټ ډېر لږ اپټین کېږي، قیمتي سیوا دی. نو دیز آر کالډ نوبل گیسز. نوبل دی نوبل. دیز آر آلسو کالډ ریئر گیسز. ریئر نایاب، کمیاب چې په لږ مقدار کې. These are also called inert gases. Inert means non-reactive یا less reactive. په نارمل ټمپریچر په نارمل پریشر باندې دا کیمیکل ریاکشن کې حصہ نه لي because of the complete last shells. د دې last shells سب shells اوربیټالز دا سړي کمپلیټ دي او اټم خو د دې لپاره ریاکشن کوي چې خپل لاست شیل کمپلیټ کی او د دې د نوبل ګیس د الکترونیک کنفیګریشن حاصل کی او د سټیبل شي، د لو انرژي سټیټ ته لاړ شي. نو په نارمل ټمپریچر په نارمل پریشر باندې دا په کیمیکل ریاکشن کې حصہ نه لي. خو چې کله کنډیشن چینج شي، ټمپریچر سیوا شي، پریشر سیوا شي، ټیک ټاک په ریاکشن کې حصہ لي. فار ایگزامپل زه تاسو ته زینان د ایگزامپل لیکم. زینان یو څو د دې کمپاونډز، زینان اکساید یو کمپاونډ شته، زینان ډای اکساید یو کمپاونډ شته، زینان ټیټرا اکساید یو کمپاونډ شته باقاعده. دین علاوه زینان ډای فلوراید کمپاونډ شته، زینان ټیټرا فلوراید کمپاونډ شته، زینان هیگزا فلوراید کمپاونډ شته باقاعده موجود دي. اکسیجن او فلورین مکس فارم کې زینان اکسی ډای فلوراید کمپاونډ شته، زینان اکسی ټیټرا فلوراید کمپاونډ شته. نو مطلب د دې کمپاونډ شته په هائی ټمپریچر او په هائی پریشر. ټمپریچر سے واقع لاست چل الکترون ریموو کېدی شي، په دې چارج راتلی شي، خو دا موږ نارمل خبرې کوو. نو دې ته نوبل ګیسز وایي، ریئر ګیسز ورته وایي او یا ورته انرټ ګیسز وایي. نو دا زموږ سره دیز آر آل اباؤٹ دی
پیریاډک ټیبل کوم چې اس بلاک او پی بلاک ایلیمنټس دي دي کې بیا دا ارسینک اے اس ارسینک سنکیا زهر دا په خپل باندې هم او دې چې کوم کمپاوند دی هغه زهريله دي زهريله نو سنکیا دی ته وایي دا چې سټیبیم دا یو اس بی سټیبیم کاجل رانجو دا چې سالډ پام کې دی خو چمک پکې لري چې پاوډر پام ته واړې نو دغه بیا دغه لپاره استعمالېږي په دې طریقه باندې دې کې دا فولونیم په دې ګروپ کې او اسټارټین په دې کې دیز آر ریډیویکټیو elements which emit radiations automatically are called radioactive elements او دا زیاتره صحیح unstable هغه element چې داغه atomic number 82 یا greater than 82 وي heavy nucleus والا elements داغه د نیوکلیای نه automatic emission of radiations کیږي نو such elements are called radioactive elements نو دا basic terminologies کوم چې د S او P block elements ته یادېدو لپاره استعمالېدل clear ده کنه The explanation of basic terms نه بعد electronic configuration یو atomic property دا period 3 elements دې طرف ته راځو period 3 elements periodic table کې په third period کې کم elements دي sodium magnesium aluminium او group 4 کې silicon group 5 کې phosphorus group 6 کې sulfur group 7 की chlorine group 8 की neon these are the elements of period number 3 argon not neon period 3 elements دي دا period یې ځکه چوز کړی دی چې په دې کې تاسو ته metals ملاویږي د الومینیم کې بیا دوه کریکټرز کې دي شي په دې کې metals شته په دې کې metallites شته په دې کې non metals شته periodic table کې 3 types elements دي categories ډیر دي پرون پاګه موږ ډسکشن کړو metals non metals metallites د metal خپل کریکټر دي کوم elements کې هغه کریکټر نشته non metals دا سي element چې څه کریکټر پکې د metal دي څه پکې د non metals دي metallites نو په دې کې د سیلیکان پیور بیا metalite دی الومینیم هغه ته نږدې دی دغه درې وړ ټایپ elements ملاویږي ځکه دا period چوز کړی دی electronic configuration زموږ ټاپک دی electronic configuration د پاره یو بیسیک ټریک once again هغه زه ریپیټ کوم ډیر هیلپفل دی آسان دی هغه کې داسي چې موږ سره کم سب شیلز دي اس دی پی دی ډي دی او اف دی نورم ډیر دي پریویس ویډیوز کې هغه تاسو کته شي سلور سب شیلز دی بده باندې electronic configuration د ټول پیریاډک ټیبل کیږي سمپل بداسي کوي د یادولو خبره ده د لیکلو خبره نه ده 2 times به تاسو ولیکئ S and S لږ سپیس په دې کې ساتئ بیا سره دا شامل کړئ نو څه دی جوړ چې پی اس دا 2 times ولیکئ پی اس بیا سره دا انکلوډ کړئ ډي پی اس بیا سره دا شامل کړئ نو اف ډي پی اس 2 times again F D P S ډیره سمپل خبره ده 2 times S لیکل دي 2 times P S لیکل دي 2 times D P S ولیکئ 2 times F D P S ولیکئ بیا موږ ته دام پته ده چې په فرست شیل کې یو سب شیل دی سیکنډ کې دوه دي S and P تھرڈ شیل کې درې سب شیل دي S P D فورث شیل کې څلور سب شیل دي S, P, D and F اوس دا S ډیر دي چې ډیر دي سپیسیفیکیشن د پاره چې دا د کم شیل سب شیل دی دوه نمونه یو شان دي کامران دا یو د کم خاندان سره تعلق ساتي دا بل کم خاندان سره تعلق ساتي دا یو د کم کلی دی دا بل د کم کلی دی دا یو په کم کلاس کې دی دا بل په کم کلاس کې دی د سپیسیفیکیشن د پاره نو دا S تاسو د 1 نه سٹارټ کوي ځکه چې په اولنی شیل کې S سب شیل شته بیا S فالو کوي 2 بیا 3 4 5 and 6 7 and 8 دا شو
پی سب شیل چونکې دا په دویم شیل کې دی نو دا د 2 نه سٹارټ کوي 2 دې کې بیا کاماس فوټ کوي بیا 3 پی پالو کوي 4 بیا 5 پی 6 او بیا 7 دا डी سب شیل په دریم شیل کې دی په 2 کې نشته په 3 کې نشته نو 3 به مخې ته لیکي په دریم شیل کې دی نو डी 3 شو بل डी 4 بل डी 5 او بل डी 6 دا اف سب شیل په فرست شیل کې نشته سیکنډ کې نشته تھرڈ کې نشته په فورث کې دی نو اف سٹارټ کوي د 4 نه 4 and this one will becomes 5 thus sara sub shell arrange you on the basis of increasing order of their energies کم چې اول دی د انرژي کمه ده او دا موږ هایر انرژي طرف ته ځو او دیتا ابو پرنسپلز وای یا ابوا پرنسپلز ابو جرمن ورډ دی which means building یو اټم ته بلډ کې جوړې نو اور الکترون لویسټ انرژي سب شیل ته ځي چې دا غیر الکترون ډیر دي دین هایر اینڈ هایست برابر وانی میکسیمم الکترون په پاسه ولي کوي په اس سب شیل کې میکسیمم 2 الکترون اکوموډیټ کې دي شي پی سب شیل کې 6 الکترون اکوموډیټ کې دي شي په डी سب شیل کې 10 الکترون میکسیمم کیپیسټی دا لګ ارینج کولای شي خو زیات نشي ارینج کولای डी کې 10 6 2 اف کی میکسیمم کیپیسٹی 14 دا 10 6 2 14 10 6 and 2 دا اوس د 2 منټو کار دی اوس راشه خپل ټاپک طرف ته او زموږ مین ټاپک الیکټرانیک کنفیګریشن اف پیریډ 3 ایلیمنٹس پیریډ نمبر 3 کی فرسٹ ون دی सोडियम एटॉमिक नंबर 11 दे 11 एटॉमिक नंबर दे 11 इलेक्ट्रॉन बा अरेंज को एटॉमिक नंबर इज द नंबर ऑफ प्रोटॉन इन द न्यूक्लियस चूंकि एटम बुनियादी तौर न्यूट्रल दे नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन यौ शानी नॉर्मल खबर को कि इलेक्ट्रॉन लूज की बिया कमीगी कि गेन की बिया ज्यादातीगी नॉर्मली यौ शान दी नो नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज कॉल्ड एटॉमिक नंबर अवल व इलेक्ट्रॉन जी 1s था द अवलनी शेल s सब शेल था بیا د هغې نه چې زیات شي د دویم شیل اس سب شیل ته هغې نه زیات شو د دویم شیل پی سب شیل ته کیپیسټي 6 ته بیا به د دریم شیل اس سب شیل ته ځي 3s 2 4 او 6 10 11 الکترون ارینج کوو دا به 1 شي میګنیشیم اټومیک نمبر 12 لیفٹ ټو رائٹ اټومیک نمبر یو یونټ سیوا کیږي 12 اوس به دا بار نه ریپیټ کوو دا به شي 3s2 نیکسٹ بیا دی ایلومینیم اټومیک نمبر 13 دا به لک دې سره به الکترون 13 کاونټ کوي 2 4 10 12 او په دې پی کې به 1 شي نو 3p1 بیا دی سیلیکان اټومیک نمبر 14 یو الکترون پی ته اډ کوي 3p2 بیا دی فاسفورس اټومیک نمبر 15 دا به شي 3p3 بیا دی سلفر 16 3p4 بیا دی کلورین اټومیک نمبر 17 3p5 او بیا دی اخیره کې ارگان اټومیک نمبر 18 this one will become 3p6 اگر p سب شیل به هم کمپلیټ شي نو دا تاسو ته کلیر شو چې the first two elements s block the next 6 elements are p block now elements in which the last electron enters into s sub shell are called s block elements and the elements in which the last electron enters into p sub shell are called p block elements دا زموږ سره electronic configuration او په دې ټریک باندې تاسو د ټول elements electronic configuration کولای شئ just for reminder یو element دستا سره او دا غي atomic number دی 100 او تاسو چې write down the electronic configuration نو ضرورت د دې نشته چې دا خو ډیر لینتي دی دا خو ډیر ګران دی دا به څنګه په یاد لیکم زر رف پیج باندې 2 times SO بیا PSO بیا DPSO بیا FDPSO لیکي S the 1 start کې P د 2 نه D د 3 نه F د 4 نه د پاسه چې میکسیمم کم الکترون دی هغه ولیکي په هر یو سب شیل کې
اوس دا خاکه ستا سره راغله دا یو ترتیب سره راغی 100 الکترون دینه کاونټ کا کنه ګرانه خبره خو نه ده دا شو 2 4 10 12 18 20 30 36 38 48 54 56 70 80 86 88 88 سره څه جمع کوم چې 100 راشي 12 نو 5 اف کې به 12 شي 5 اف کې په اخره کې 12 شي او الیمنټس تاسو سره هر څوک چې دی خو اف بلاک الیمنټ دی ځکه چې لاست الکترون کوم سب شیل ته لاړ اف ته لاړ نو اف بلاک الیمنټ شو نو ډېر سمپل ټریکس دي او دغه ځان سره یاد ساتئ Next, bala atomic property. Main heading the atomic and physical properties of period 3 elements. Agar the atomic radius. Atomic radius. The atom radius. R bani represent kigi. What is atomic radius? Your definition da sire che the distance from the nucleus to the last shell come to valence shell hum way of an atom khuda atom ba isolated juda bhai aw pa gas form ki bhai zaka che element ke ho atom join together او یو اټم د بل اټم هغه ریډیس متاثره کوي نو د ډیسټنس فرام د نیوکلیس ټو د لاست شیل اف ان اټم از کالډ اټومیک ریډیس زه یو ایگزامپل لیکم هغه ایگزامپل دا دی هایدروجن اټومیک نمبر 1 دی اولنی شیل کې یو الکترون دی هایدروجن کې یو شیل دی داسې بیا بل اټم دی هغه کې 2 شیلز دي بل یو اټم کې 3 شیلز دي اینڈ سو آن نو سمپل ریډیس پر دې برابرۍ د دې سنټر نه د مارجن پورې د لاست شیل پورې د کنارې پورې دې پاسې ریتا ریډیس وایي ریډیس اف د سرکل او اټم هم دغه سپیر دی کنه نو دا پاسې چې دا یو خو دې ته ریډیس وایي خو کوېسچن دا رایز کیږي چې اټم خو په اټامیک فارم کې نه وي په یو ایلیمنټ کې خو ډېر اټمونه وي دا خو مالیکولر فارم کې وي دا خو کمپاؤنډ فارم کې وي بل اټم خو انویزیبل دی نو مین ریزن دا چې دا ډیفینیشن موږ وکړو خو ډایرکټ ته اټم یو خبره داره چې اټم انویزیبل دی په عام نظر نه راځي بل دا چې اټم کانټ ایگزیسٹ ان اټامیک سټیټ درېمه خبره درېمه دا چې اټم هیز نو فکسډ باونډریز شارپ باونډریز دا نه چې ما دا شیل راکو بس دا هایدروجن الکترون هم په دې ځای کې دي که بل ورځ را سرکل راکوم بیا کېدای شي چې غټ راکم نو مطلب د هغې څه فکس باونډریز خو نشته فزیکل ایگزسټنس یې خو نشته الکترون پرابیبلیټي خو اینی ویر اراوند د نیوکلیس کې دی شي او اټم چې دی نو هغه سمال څومره دی سمال دومره دی چې که موږ امیجینیشن وکړو دومره سمال دی چې یو فل سټاپ موږ کور کوو فل سټاپ د دې فل سټاپ کا اټم موږ ارینج کو جاین کو یو بل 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 نو د دې فل سټاپ د کور کول لپاره 2 میلیون اټمز پکار دي څومره 2 میلیون اټمز 2 میلیون اټمز چې راوالي یو میلیون کې 10 لاکي 2 میلیون 20 لاک 20 لاک اټمونه په یو بل د پاسه کې دي دومره ځای به ونیسي څومره چې دی فل سټاپ نیولی دی د بل امیجینیشن دا دی چې اټم دومره سمال دی چې که فرض که موږ یو ډیپ برید ګهرا سانس والو نو 10 ریز ټو دی پاور 5 میلیون اټمز موږ انهیل کوو میلیون اټم دا امیجینیشنز دي چې موږ ته د اټم هغه نیچر وښیي چې دا څومره سمال دی نو 10 ریز ټو دی پاور 5 مطلب د 1 سره 5 zeros او بیا ملټیپلایډ بای میلیون 10 لاک اکائی دہائی سینکڑا ہزار 10,000 لاکھ 10 لاکھ دې له زره ورکوي دې نه چې څه جواب راشي نو دومره اټمونه په یو ډیپ برید کې مونږه دا کولی شو بل دا چې 0.2 نینو میټر د هغې سایز دی ډېر سمال دی
نو چې سمال دی نو بیا موږ دا ډیفینیشن لږ چینج کوو او دویم ډیفینیشن لیکو آر بل ډیفینیشن داسې دی half 1/2 of the distance between the nuclei the nucleus جمع nuclei دا of two bonded atoms دو atoms دي یو بل سره connect attractive force دی پکې bonded atoms دي دا غي د نیوکلیای په منځ کې چې کوم ټوټل ډیسټنس دی او دا غي 1/2 والی هغه ټوټل ډیسټنس ډیوایډډ بای 2 this is called atomic radius لکه سمپل مثال دا لیکم دا یو اټم دی دا بل اټم دی د دې د نیوکلیای په منځ کې دا د نیوکلیس دی دا د نیوکلیس د دې د نیوکلیای په منځ کې دا ټوټل فاصله او ډیوایډډ بای 2 نو چې په 2 ډیوایډ کې دی 1/2 ته وسوي atomic radius او دا د لپاره چې اټم can't exist in atomic state دا په atomic form کې نه د دې وجې نه موږ بیا دا ډیفینیشن دغه کو استعمالو بل د دې علاوه دا ریډیس چې اټم دومره سمال دی نو دا به معلومو څنګه نو ایکس ریز ډایفریکشن انالیسیس یو طریقه ده ایکس ریز باندې معلومو هغه موږ ته اټم لوکیټ کوي څنګه چې په بونز کې پریکچر لوکیټ کوي او دینه علاوه الکترون ایکس ریز اف دغه دا الکترون ډایفریکشن طریقه هم شته ایکس ریز ډایفریکشن طریقه هم شته او دین علاوه سپیکټروسکوپیک ټیکنیکس ایڈوانس طریقې دي ماډرن طریقې دي په دې باندې تاسو چپټر نمبر 24 لاست انالیټیکل کیمستري دا چې هغه کې آی آر سپیکټروسکوپي دا ان ام آر سپیکټروسکوپي دا یو وی ویزیبل سپیکټروسکوپي دا نو په هغه طریقو باندې موږ هم دا فاصله معلومولی شو اوس دا چې اټم ښکاري نه مالیکول ښکاري نه نو دا فاصله خو به ډېره کمه لانګ ډسټنس لپاره خو موږ وایو کیلومیټر ډسټنس یونټ میټر سینټیمیټر ملیمیټر فوټ انچ غز د سمال ډسټنس لپاره چې کوم یونټس استعمالیږي نو ویریس یونټس یوزډ آر Angstrom is the name of scientist name that is science dan num de this scientist the very short distance like atomic radius like wavelength دا غیر لپاره دا یونټ تجویز کړی دی نو دا یونټ دغه په نوم باندې مشهور دی او دا موږ ریپرزینټ کوو په 8 ډیګري باندې په 8 د پاسه ډیګري ساين ډیګري د سپیسیفیکیشن لپاره د مختص کولو لپاره فرض کته تاسو کولی کی چې what is the difference between a and a degree clear به پته لګي چې this is alphabet a this is the letter a and this is the unit of short distance د فرق لپاره ډیګري ساين په غیر پاسه موږ یوز کوو یو 1 angstrom څومره فاصله ده نو دا غیر لپاره بیا هغه ریلیشنشپ وایو چې angstrom خو یونټ شو خو دا څومره فاصله ده 1 angstrom is equal to 10 raised to the power minus 8 centimeter کدا نورم آسانه وای نو 1 over 10 raised to the power 8 centimeter بشي ماینس ته ختموي ډیویژن ته بوځي 1 over د 1 سره 8 zeros 1 2 3 4 5 6 7 8 इकाई दहाई सैकड़ा हजार 10,000 लाख 10 लाख करोड़ 10 करोड़ द यो सेंटीमीटर 10 करोड़ वा हिस्सा दे यो angstrom हुई द यो सेंटीमीटर सुमरो केसेस दे बेच अगर 10 करोड़ हिस्से के आयुआई सब की यो angstrom दे पर मीटर्स की 1 angstrom बराबरी 10 raised to the power minus 10 meters न दे मतलब दा शो कि angstrom यो यूनिट दे द्वेम यूनिट माइक्रोमीटर दे माइक्रोमीटर म्यू एम म्यू माइक्रोमीटर माइक्रो मीन्स वेरी स्मॉल 10 raised to the power minus 6 meter micro very small nanometer is another unit nanometer nm nano पदे represent कीगी 10 raised to the power minus 9 meters the other unit is picometer pm 10 raised to the power minus 12 meter now various units used angstrom micrometer nanometer
and picometer. That is short distance لپاره دا یونټس استعمالیږي. اگزامپل طرف ته ځو. بیا چونکې دا اټمز چې د یو بل سره بانډ دي نو یا خو به دا اټمز میټلز دي د میټالیک بانډ په ذریعہ باندې کنیکټ دي یا نان میټلز دي د کویلنٹ بانډ په ذریعہ باندې کنیکټ دي یا گیسز دي گیسز نو گیسز په منځ کې خو فاصله سیوای نو بیا د هغې لپاره مختلف ټرمینالوجیز یوز کیږي. دیکھې زه یو دوه درې دغه اول کویلنٹ ریډیس ایکسپلین کوم. کویلنٹ ریډیس دا د نان میټلز لپاره کله چې نان میټلز خپل منځ کې الکترون شیرینګ کوي کویلنٹ بانډ جوړوي سنگل کویلنٹ بانډ ډبل کویلنٹ بانډ یا ټریپل کویلنٹ بانډ نو د دوو اټمز په منځ کې چې کله سنگل کویلنٹ بانډ دی د سنگل کویلنٹ بانډ په ذریعہ باندې کنیکټ دي د هغې د نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډسټنس ډیوایډډ بای 2 this is called covalent radius. 1/2 of the distance between the nuclei of two bonded atoms या two covalently bonded atoms. Covalently bonded atoms خودی کی بیا دا خبره چې سنگل کویلنٹ بانډ په ذریعہ باندې کنیکټ دي. سنگل کویلنٹ بانډ is known as covalent radius. covalent radius دی نوم نه پته لګي چې کله دوا اټمز دي د سنگل کویلنٹ بانډ په ذریعہ باندې کنیکټ دي بانډډ دي یو بل سره جاینټ ټوګیدر شوي دي د هغې د نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډسټنس ډیوایډډ بای 2 1/2 چې موږ وایو this is called covalent radius. For example covalent radius of hydrogen molecule H2 molecule. हाइड्रोजन मालिक्यूल के दवा हाइड्रोजन एटम्स द सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड पर ज़रिए बानी कनेक्ट दी द दे द न्यूक्लियाई पमंस के टोटल डिस्टेंस अगर पर एक्स-रेज डायफ्रैक्शन और स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड्स बानी उमंग मालूम को टोटल डिस्टेंस जमंग सर सुमर दे 74 पिकोमीटर द दे 1/2 वाली पर 2 बानी डिवाइड की नो 37 पिकोमीटर बा द यो हाइड्रोजन एटॉमिक रेडियस जगह چې په اټامیک پام کې خدا نه ډایرکټ خو نشو معلومولی. دویم نمبر اگزامپل زموږ سره کوویلنٹ ریډیس آف کلورین اټم ان کلورین مالیکیول. کلورین مالیکیول کې دوه کلورین اټمز یو بل سره جاینټ ټوګیدر دي. د کلورین اټامیک نمبر 17 دی مطلب کلورین په تھرڈ پیریډ کې دی د کې 3 شیلز دي. پیریډ نمبر انډیکیټ د ټوټل نمبر اف شیلز. یو ایلیمنٹ په کم پیریډ کې دی نو هغومره شیلز به ټول پکې په کم ګروپ کې دی هغومره الکترون به په لاست شیل کې. دا یو کلورین اټمز دي د یو بل سره جاینټ ټوګیدر دي بای سنگل کوویلنٹ بانډ او 3 شیلز په هر یو کلورین کې دي. د دې د نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډسټنس ایکس ریز ډایفریکشن سپیکټروسکوپک ټیکنیکس باندې معلوم کو ایکسپریمنټلی به معلوم کو ټوټل ډسټنس دی 198 پیکومیټر. دا غي چې 1/2 والو ډیوایډډ بای 2 99 پیکومیټر. که فرض کومګه کوویلنٹ ریډیس اف کاربن معلومو د کاربن چې کله د بل کاربن سره سنگل کوویلنٹ بانډ په ذریعہ باندې کنیکټ دي یو کاربن کې 2 شیلز دي بل کاربن اټم سره هم 2 شیلز دي د نیوکلیای په منځ کې ټوټل ډسټنس دا زموږ سره دی 154 پیکومیټر. د دې half of the distance between the nuclei of two covalently bonded atom joined by single covalent bond. Total distance the یو کاربن معلومه divided by 2 نو 1/2 براشي 77 پیکومیټر. نو دا بیا د یو اټم هغه ریډیس موږ سره کیلکولیټ شو. دا خو ما اگزامپل ولیکل د هومو نیوکلیر ډای اټامیک مالیکیول هغه ډای اټامیک مالیکیول چې هغه د سیمیلر اټمز نه جوړ دي د سره د سیمیلر اټم نه د دې په ذریعہ باندې بیا موږ د ډیفرنٹ اټمز هغه هم کیلکولیټ کولی شو تیوریټیکلی. فرض کا موږ معلومو کوویلنٹ ریډیس آف HCl یا د ټوټل لینث معلومو چې کله هایدروجن اټم د کلورین اټم سره کمباین شي د دې نیوکلیای په منځ کې به دا ټوټل ډسټنس څومره وي بانډ لینث مطلب دی بانډ لینث
the total distance between the nuclei of covalently bonded atom is known as bond length. Bond length the nuclei په منځ کې total distance دا bond length دی. 1/2 بیا radius دی. د hydrogen radius په hydrogen molecule کې من کیلکولیټ کو څومره دی 37 پلس کلورین هغه من کیلکولیټ ک په کلورین مالیکول کې څومره دی 99 دا چې جمع شي 136 پیکومیټر. دا من تھیوریټیکلی دا کیلکولیشن وکړو. نو this is known as theoretical value. theoretical value دا theoretical value شو. اوس experimental value بس صحیح. experimentally چې کله موږ معلوم کو نو دا value 136 نه ده 127 پیکومیټر ده. څومره ده 127 ده. تیوري موږ ویله هایدروجن 37 کلورین 99 دوانه جمع کوي 136 خو experimental value هغه زموږ سره ده 127 کمه ده کمه. نو چې کله experimental value کمه راشي دا موږ ته یو important information راکوي. په دې کیس کې ما دا HCl مالیکول نان پولر کنسیډر کو چې نان پولر دی. خو چې کله دا ویلیو کمه رااله د دې مطلب دا دی چې HCl مالیکول از پولر ان نیچر. نو چې پولر شي نو ولې به دا ریډیس کم شي هغې باندې خبره کوو. بالکل اټریکټیو فورس به انکریز شي. لږ وګورئ HCl نان پولر 136 پیکو میټر HCl. ویلیو ایکسپریمنټل کمه ده چې کمه ده 127 پیکو میټر ده. د دې مطلب دا دی چې دا مالیکول پولر دی. د کلورین electronegativity 3 hydrogen electronegativity 2.1 electronegativity shared pair of electron attraction ability of an atom is known as electronegativity. The this seva that this chlorine will draw, this will attract this shared pair of electron more towards its nucleus. That's it. The nucleus is attract and will get partial negative charge. थोड़ा सा negative charge. The negative charge से हिस्सा भी राशि और देवानी में partial positive charge. The positive charge से हिस्सा थोड़ा सा दा चार्ज बराशि. नो यो तरफ था खुद दे हाइड्रोजन और द क्लोरीन पर मंस के द इलेक्ट्रॉनी जोड़ा शेयर शवे दा और द्वान न्यूक्लियाई आगख पल सेंटर तरफ था पल न्यूक्लियस तरफ था सकई अट्रैक्ट कई यो खुद दा अट्रैक्टिव फोर्स है कम से चिमंगा कोवेलेंट बॉन्ड वायु क्लियर दा खुद दे अपोजिट एंड पर मंस के एक्स्ट्रा फोर्स क्रिएट शकना नॉन पोलर के खुदा फोर्स नहीं हाइड्रोजन नॉन पोलर दा फोर्स को निश्ता नो यो एक्स्ट्रा फोर्स क्रिएट शो बिटवीन अपोजिटली चार्ज एंड्स दागे दा वजन दा एटम कम क्लोज टुगेदर नजदीक राशि چې نږدې راشي د نیوکلیای په منځ کې هغه فاصله کم شي چې کم شي نو چې دغه ډیسټنس بیا دغه ډیسټنس ته په 2 ډیوایډ کړي نو تاسو سره باغ اټامیک ریډیوس ویلیو کم راځي. نو چې کله ایکسپریمنټل ویلیو د تیوریټیکل نه کم وي دا موږ ته شو کوي چې د مالیکول اس پولر دغه مالیکول به صحیح پولر وي. بس ته